زبو د سره ګلاب در وړم زلفو ته زبو د سره ګلاب در وړم زلفو ته ډېر مې که ګوتو کې ازغي ماتیږي او پریشانه مشي د دیدن لارو کې کله نه کله خو منګي ماتیږي زلف بباد د پټوي مخ په د لمر سترګې نه زلف بباد د پټوي مخ په د لمر سترګې نه او څوک چې سیالي کوي زما د وطن جونو سره د دې شعر تخلیقار ادیب انقلابي شاعر استاد محترم جناب سعید رهبر صاحب ته ډېر په مینې بلنه ورکوم چې هغوی راشي او موږ په خپل کلام ولمنځي. سعید رهبر صاحب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وخاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. درود شریف جزلنا محمد ما هو أهله. ټولو نه مخکې خو زه شدنان او احسان الله ته او د هغوی اباجي حاجي صاحب باران دادا ته د دې شادۍ خانه آبادۍ په بختوري موقع مبارکي ورکوم او دعا کوم چې الله پاک جل شانه دې داسې تل پوښتې ولري. یو څو شعرونه دي چې عشق زمونږ چې تندي ماتیږي عشق زمونږ چې تندي ماتیږي ستا خو به هم پکې بنګړي ماتیږي او زبو د سره ګلاب در وړم زلفو ته زبو د سره ګلاب در وړم زلفو ته ډېر مې که ګوتو کې ازغي ماتیږي او پریشانه مشي د دیدن لارو کې کله نه کله خو منګي ماتیږي او پریشانه مشي د دیدن لارو کې کله نه کله خو منګي ماتیږي او اوس اعتبار په زړونو پاتې نشو پکې لوزونه پښتني ماتیږي او داسې نیمګړی غرور ولې کوي دا چې آخر کې په مرګي ماتیږي او ته د رهبر په مینې څه پوهېږې سر خو دې دغه لیوني ماتیږي. او کسان ډېر دي صرف بس دوه شعرونه اورم او بیا چې دا دنه اجازت خلم چې ماته د یار د لوري سخت سخت جوابونه راځي او ماته د یار د لوري سخت سخت جوابونه راځي شوخ مې زړګی دی چې پرې تل امتحانونه راځي او زما په زړه کې ستا غمونه بس تپوس مه کوه په دې صحرا کې تل سیلۍ او طوفانونه راځي او دا د باران د اوښکې شو دا د بژا شو ګریوان او ما ته د یار د خوشحالۍ ډېر تدبیرونه راځي او رهبره مونږ خو د حسن په ارمان یو داسې او کوم خوا چې ګورو تصور ته سره ګلونه راځي او بس صرف دوه شعرونه دي چې ما ستا ماشوم نظر ته ډېر پاپلې پل وویل او اوس خو په کار ده چې زما په لوري پل واخلي او ما د خپل زړه په تخت یوه ورځ بادشاهي ونه کا د ښکلو شی د نن یو سبا یې بل واخلي. خوندور شعرونه یې واورولو.